مې په دشمنۍ کې مړو. دلته نه جي چې کله موږ په غم باندې وړېدلو په 2007 کې نو موږ دلته لړو پړانګ غار ته د کوټې خو راسېدې جي بالکل دا ماته هم پته نه وه چې په دې ورځ باندې زما واده دی. 10 ډزه پکې زه لګېدلی وم، 10 ډزه مې راته زوی لګېدلی و. د جیل ژوند خو د بندګانو بندګي ده. اختر شپه نه جي نه بالکل نه دي شوي. بسم الله الرحمن الرحیم. دا خیبر ترجمان ټلویزیون قدرمنو کتونکو السلام علیکم. سنگر خانما قدرمنو کتونکو په نننی پروګرام کې به زه ستاسو ملاقات د ضلع صوابۍ د تحصیل رزل د امانکوټ د ګوهرآباد د یو خاندان سره کومه، او دا خاندان د ډېرو کلونو راهیسې د دشمنۍ په اور کې سوځي. د دشمنۍ اور د دې خاندان ځوانان خوړلي دي، د دې په مال او په جایداد باندې دغه اور بلیږي، او دغه ظالم او ناترسه اور د دې خاندان شوګیري، د دې خاندان خوبونه وړي دي، او دغه شانته کې خوشحالي ته دومره لرې وړې ده چې د اختر په ورځ هم دلته کې خوشحالي نه وي. مخکې زه ستاسو ملاقات د دې خاندان سره کومه، او په دې چې دا کم څه تیر شوي دي، کم څه تیریږي د دشمنۍ د لاسه، دا د دې د خپلې خولې نه تاسو واورئ. راځئ قدرمنو کتونکو، دا وخت په صوابۍ کې موجود یم. دا سره تاسو ما سره صابر باچا صاحب کتلی شئ. باقي تفصیل د دوی نه اورو. باچا صاحب د دشمنۍ اور بل دی په دې ځای کې، د څو کالو راهیسې خپله سوځې په دې کې ستا خاندان سوځي. بسم الله الرحمن الرحیم. موږ تقریبا د 1998 نه په دې غم اورېدلي وو. پلار مې په دشمنۍ کې مړ و. بیا د هغې نه پس په 2014 کې چې کوم دی نو بیا موږ په غم باندې واورېدلو، او الله دې راته معافي وکړي. خو ډېر په عذاب ژوند هم تېره کړی دی. دا ټوپک ډېر غلط شی دی. دلته خلک د بار نه ګوري چې ګنې دا صدقه دی، خو دا ډېر یو غلط شی دی جي. او تقریبا دا پړانګ غار ته پکې لړو، دا کورونه روان شولو، مخ روان شو پکې. باچا صاحب دغې له به بیا راځم. عمر راته یاد دی چې څونه و چې کله دشمنۍ باندې واوړېدې؟ تقریبا دا به و داسې 14-15 کاله عمر. 14-15 کاله که نه؟ مطلب دا شو چې سبق ته هم بیا نه دی ویلی؟ نه جي نه، سبق هم نه دی ویلی. سکول کې وې؟ اتمه پورې ومه جي چې والد صاحب مې وفات شو. اتم کلاس کې وې چې اواز در باندې راغی چې تندر د باندې راپرېوت، سبق پاتې شو که نه؟ سبق پاتې شو جي بالکل. د هغې نه علاوه د مخروطیت ذکر دې وکړو، نو خپل وطن پاتې شو، چېرته کې لاړې؟ دلته نه جي چې کله موږ په غم باندې واوړېدلو په 2007 کې نو موږ دلته لړو پړانګ غار ته. دا کورونه، دا ځمکې، دا څه چې دي دا دلته دا باغونه دا شړه پاتې شو. د ضلع مومند پړانګ غار ته جي بالکل. چې دلته کې ژوند او هلته کې ژوند کې څه فرق و؟ یاره جي دا خو وطن دی، دلته موږ پیدا شوي یو، خړپوس یې هم کړي دي، نو دا خو زموږ خوږ وطن دی جي. دا په موږ ډېر ګران دی، او هلته هم زما خلکو ډېر دغه کړی دی، خو لکه تکلیف ډېر زیات و جي. ډېر پردی وطن دی، پردي کانډر و جي. د خپل کوره چې سړی پردي کانډر ته لاړ شي نو ډېر تکلیف وته، نو ډېر تکلیفونه را باندې جي ډېر تېر شوي دي. او دا څومره وخت هلته کې وې؟ دا مخروطیت او 3 میاشتې او 6 ورځې. مطلب دا شو چې په دې کې 15 ورکوټ اختر راغلي، 15 پکې غټ بالکل جي بالکل. د اختر به هم څه حالت و؟ د اختر خو همدا و جي. هلته به بس چې کوم ملګري وو، دا د 7 ملګري یو بل ته به ورته غاړه وتو، نه خپل و نه پردی و نه نور څوک داسې دغه و چې یاره موږ سره ناست شوي وې، موږ سره کېناستلې وې. لمونځ به هم په هغه ځای کې؟ لمونځ به په هغه ځای کې کوو جي. جومات ته مانځلی نه یو تللی جي، په خپل ځای کې بس یو ملګری مخکې شو، مونځ بیا راله راکړه جي. او داسې دغه هم نه دی کړی. خو ډېر په تکلیف را باندې جي دا ژوندونه تېر شوي دي. کوټې به راسېدلې؟ او کوټې خو راسېدې جي بالکل. دغه ارمان به دې ډېر کړ؟ او جي ډېر لکه ډېر په تکلیف هم ژوند تېر کړی دی. بچي سره ډېر په عذاب باندې و. واده مې نه و کړی جي، دا په پړانګ غار کې شوی دی دا واده. ښه د واده خبره راته وکړه که نه؟ اکثر مونږ خلک کتلي چې دغه شانته کې د دشمنۍ په اور کې سوځي، هغه ودونه نه کوي. نو تا واده څنګه وکړه؟ یاره جي زموږ خو واده جوړ شوی و دلته، لکه په غم باندې واوړېدو، نو دا ماته هم پته نه وه چې په دې ورځ باندې زما واده دی. نو هغه راپسې د ملګرو دغه راوړو، لکه هلته مې واده وشو. څه واده و، خو 2-3 ملګري وو ناست یو بل سره. واده کې خو سړی خوشحالېږي چې خپل خپلوان راغونډ کړم، یار دوست راغونډ کړم، نو څوک را سره پکې نه و. لکه ډېر د تکلیف دا بچي مې ملته پیدا شوي دي په هغه ځای کې په پړانګ غار کې. څه ډېر په عذاب ژوند هم تېر کړی دی. یعنې هغه واده د خوشحالو نوم وي، هغه هم ستا د خوشحالو واده نه و، ضرورت هسې پوره شو. بالکل جي بالکل. صحیح. ښه چې ماشومان هلته کې پیدا شو، نو ماشومانو خو به هلته هم سبقونه نه ویلي؟ نه جي نه دی ویلي بالکل. رونه مې بې تعلیمه پاتې شو جي. دا کشران رونه مې ورسره ماشومان دي، هغه وخت کې زه ډېر لوی وم، نو دا هم بې تعلیمه پاتې شو جي.
رونو سبق ونه وي خپل دی ونه وي بچو ونه وي بالکل بے تعلیم ټول پاتې شوی دی. صحیح ده. سو د خپل خاندان د ور کې سو جنازي اوچتې کړي یو جنازه هم په دې کې اوچتې شوی ده او نور هم جیدادونه ډېر خرڅ کړي دي. خپل باندې زخمی شوی لګېدل یو لس ډزه پکې زه لګېدلی وم، یو لس ډزه مې راته زوی لګېدلی او ډېر لکه په تکلیف شوي وو پکې. کم ځای لګېدلی وي یاد دي؟ او جی دا شاته ملا مې لګېدلی وه، دا خپې مې لګېدلې وې، اتره زوی مې لګېدلی وو، داسې په دې خېټه په دې ځینو لګېدلی وو. پوره دې نه وګڼې؟ نه بس او کني د ګولۍ کې که مرګ وي نن به زه نه وم. او دا خو د پورې خبرې نو بس دغه به نن نه و دلته دې ځای به نه ولاړم. جیلونو ته تللی؟ او جیلونو ته تللی یم جي. او 2 میاشتې مې واجد دی الله پاک وبخي د تره زوی مې نو یو 2 میاشتې مې د هغه تره زوی په جیل کې تېرې کړې دي. یو 14 میاشتې جعفرشاه نومې د تره زوی مې دی، د هغې سره پرې برغې شوې وې، هغې په جیلونو کې تېرې کړې دي. یو 3-4 میاشتې جی موږ په جیل کې تېرې کړې دي. او جیل ژوند کې او بار ژوند کې د څه فرق محسوس و؟ ډېر فرق دی جی. د جیل ژوند خو د بندګانو بندګي ده، خو ډېر پمن ژوند دی. یو سړی به ګوري چې جیل ته لاړو، جیل خو ډېر څښا ځای دی جی او پمن شی دی جی او سخت ژوند دی. لکه بس ماښام چې 4 بجې کېږي نو ګنتي بندېږي او سار به دې راپرېږدي جي لکه سارو په شانتې به دننه کوي او د سارو کار دی چې د انسانانو نه دی. او جي سخت ژوند دی دلته جیل کې. صحیح. او جی بچا صاحب دشمنی دې وکړې، زه به دا ووایم چې بیټې مې بوډا کړې. او جی بالکل صحیح ده. خبر کېږي به زما په الفاظو ځکه نه چې وګیره کړي سپین لګېدلي دي او دا د دې تکلیفونو له وجې نه جیلونه دې مو خوړل، دغه شانته کې مخرورتیا دې مو کړه، بچو دې سبقونه ونه وي، دا هم ستا لپاره لمحه په لمحه باندې مرګ دی، وجې نه دي داسې دردونه. دشمنۍ ژوند دې څه فرق راوستو؟ یره جی د دشمنۍ ژوند خو دا فرق راوستو چې موږ داسې وکړو چې د دې خلکو خدمت کوو. اوسو په دې پوه شو چې دا دشمني ډېر غلط شی دی. زه دلته په دې مانکوټ کې د اصلاحي کمیټې مشر یم، د صدر یم د دې ټول کلي، او کوشش دا کوم چې زما نه څوک جنګونه کړي. زما په کلي کې زما نه څوک چرس نشي خرڅولی، زما په کلي کې زما نه څوک ته پوډر راډه نشي چلولی. دا نه ما سره ملګري دي، یوازې زه نه، ما سره 40 کسه ممبران دي د کلي. زمونږ په کلي کې جي د جواري اړې نشته دی، زمونږ په کلي کې بدماش نشته جي. ډېر ښه شکر دی، ډېر ښه ماحول هم جوړ کړی دی او جګړو مګړو ته څوک نه پرېږدو جي. کوشش کوو چې څنګه جنګ وکړي نو خواله وله وررسو او جوړه وله کوو. دا زمونږ دغه دشمنۍ د تکلیف وجه ده جي چې موږ باندې کم تکلیف په خپله باندې تېر شوی دی. موږ دا نه غواړو چې یو بل مسلمان ته دا تکلیف ورسېږي. صحیح ده. بچا صاحب څنګه هغه خلکو ته به څه وایې چې هغوی په ټس او په ټوس باندې مرګونه کوي، په ټوټې پسې تمانچه تړلي او ګرځي د چا په مرګ پسې؟ په وړو زما په سټیټس پسې دې وخندل او زما په ټیک ټاک ته کمنټ غلط وکړو، مرګونه کوي، نو تا خو په خپل باندې ډېر د تکلیفونو ژوند تېر کړی دی. دغه هلکانو ته به څه وایې؟ زه دې ته دا وایم چې د دشمني غلط شی دی، ډېر غلط شی دی. او دا ورته وایم چې ژوند ښکلی دی. ژوند دا ښکلی دی که یو سړي مزدوري وکړل او یاران دوستان یې ځان ته راغونډ کړه، په هغې وخوړل، دا ښکلی ژوند دی. د ټوپک هېڅ ژوند نه دی، هېڅ هم نه. لکه یو سړی به دې ته ګوري چې زه به څه شی هېڅ نشته دی. تا لکه یو سړی قدر کوي نو ستا د اخلاقو په وجه به تا له کوي. تا له په دې قدر نه کوي چې تا سره ټوپک دی، خپل زوی د له په ټوپک اوبه نه رالیده، د یرې هغه نه رالیده، لاس یې به لګیا بس هغه د یرې یو ساعت په ستا دغه وکړي، خو لکه نه کوي مستقل عزت نه. دا بس یو سړی و چې په ټوپک کې عزت دی، د سره په ټوپک کې عزت نشته دی. د دشمنۍ دا ژوند د عزت ژوند دی که د بېعزتۍ؟ دا د بېعزتۍ ژوند دی جي. دې کې به تا سره زنانه ماشومان ستا په کور کې چې تا سره څه تړلي دا به سره ټول په عذاب وي. غلط ژوند دی جي. ژوند هغه ښکلی دی چې یو سړی 5 ټیمه خپل لمونځ اودس کوي او د ده نه ګاونډي نه وتنګ، دا ښه مسلمان هم دی او دا ښکلی ژوند دی جي. داسې یو شپه راته یاده کړه چې د دشمني د شروع شوې او تا پکې چېرته کې ریلیکس په اطمینان سره خوب کړی؟ نه جي داسې نه دي شوي. د اختر شپه؟ نه جي نه بالکل نه دي شوي. د اختر په شپه هم څوکۍ؟ نه جي شوکۍ به کوو خامخا جي، او شوګیرۍ جي. داسې چې هم نه دي شوي چې موږ په ارام پر سکونه خوب کړي. یو دا دی جي چې د خپل وطن نه بار چې ته ځړ شو اسلام آباد ته یا بل ځای ته، نو چې ته یو شپه داسې راشي چې په سکون تېره شي. نور چې په دې خپل وطن کې یو نو چې داسې نه دي راغلي چې موږ شپه په ارام کړې ده، ښه په تکلیف باندې وو. سو د انسانانو نه علاوه والد صاحب تاسو خپل خبرو کې ذکر وکړ چې هغه وجلی شو، دغه شانته کې زخمی شو، پکې مالی دې څونه نقصان شوی دی؟ یاره مالی خو ډېر نقصان شوی دی. زما د تره زوی چې کوم دی نو یو
15 جریبه پټې مې یو ترزوی خرڅ کو، 40 جریبه پټې مې بل ته ترزوی خرڅ کو، د جدي دشمنو له خرڅ کو، وکیلانو له د چې کم دین په دې کې دا بل خبرې دي راغلي دي وخت سره کنه دې لمږ دا پټي خرڅ کړي دي، خوراک لم جی په کار وي، پیسې مو مزدوري نه دي کړي، نو په ټوپک پیسې پیدا کړې دي، مو خپل پټي خرڅ کړي دی هغه خوړلې دي، نو 40 جریبه پټي ما خرڅ کړي دي، 40 جریبه تا خرڅ کړي دي، 40 جریبه مې ترزوی خرڅ کړي، 14 جریبه مې د بل ترزوی خرڅ کړي دي، 100 جریبه نه خبره ډیر جی او د دنیا جیدادونه هم خرڅ کړي دي، سم نقصانونه هم پکې کړي دي، او سم پینې دي کړي ځان لم پکې کوټه نه جوړه کړي په دغه پیسو کې نو لکه وکیلانو نه ناغست چې نن سباجي یو وکیل یو سړی وي زمړ کوم دی وي زمړ کوم نو زه براشم په اجره کې بکینم نه دا به غپ لګي چې داغه پردي کور دی روان کستا کورم روان شم تړلې خبره دا سره چې ستا به کور رواني نه ته چې کم دی ژوند کول شي نه ستا ژوند خول شو په عذاب شو اور کې اخته شوې دا مړ ستا د کور وزي نه دا ستا په کور باندې راغی نو زما دا خواست یو سړی ته چې دا کم سړی اوس ټوپک راغلی دی نه راغلی دې ټوپک نه ردی شي نه ځانو ساتي دا دې بالکل نه کوي ژوند خول دې مار ته سو چې کم سړی مزدوري وکړه کم سړی چې کم دی الاله یو سړی الاله مزدوري کوي 15 وخت خپل منځ او 10 کې او گاونډي ته په ور کې نه ولاړ دا خو مسلمان دی دا خپل ژوند دی د دې نه خپل ژوند ډوبل شته دی نه صحیح صابر بادشاہ ته کوس چرته کې څوک ستیزه خبره کوي د در عمل وسی یره ډیره گزاره کوه وړو یې سر بخته او سرخ کته کو ډیره گزاره کوه دلته زما دی گاوند کې د چانه خیر تاسو ته پوسم کې ودا بادشاہ دلته څنګه ژوند کې ډیر خوږ ژوند کوي دا ټول گاونډیان نه ډیر خوشاله دي یو گاونډی نه پازاب باندې نشته نسترخه خبره چا سره شته نسترخه خبره شته ولې موږ ډیر تکلیفونه تیر کړی داغه په وجه ډیر احتیاط کوي خوښ ته سدي خوښ مې دار چې د دوه مسلمانانو کور جوړ کم بس دا مې خوښ دي مرګ را روان دي جمرم با الله له جواب ورکور دي خبرو نو زم چې داس یو کارو کو چې الله رانه پر رضا شي د ژوندۍ هغه لمحه چې هغه باندې ډیر زیات پیمانه د ملامتۍ اظهار کې یره جی په دې ټولو خبرو پیمانه دا چې څه شوی دي دا چې سوره خبرې زمونږ د دشمنو شوی دي چې په دې ټولو باندې پیمانه ودړنه په خلینو وایي چې دړنه پیمانه یو صحیح قدرمنو کتونکو تاسو د صابر بادشاہ فریاد واورید زه ورته خبرې نه وایم دغه خدا د چې د خو صرف د خبرې دي د چلته کې تاسو کوم ماشومان بچي دغه وريرونه دغه په لاسونو کې نن قلم او کتاب نشتا شوګيري دي شوګيري دي دغه شانت کې د خوشالونه ډیر لري داخل کا ژوند تیری او دغه په شا باندې صرف او صرف یو اور بلیږي او دغه اور د دشمنی بنیادی پیغام زما په دې پروګرام کې دا دی چې په دشمنی کې چا هم ګټې نه دی کړي مسلسل تاوان دی د انسانانو تاوان دی د مال او د جایداد هم تاوان دی د خوشحالي د اختر په ورځ هم خوشحالي نه وي باور لرم چې دا پروګرام به ستاسو په ژوند کې تبدیلي راولي د دشمنونو به نفرت پیدا کیږي او د امن لار به خپلوي خوشاله اوسئ خادم غواړم